نر لکا توس دمو چینل فالو کا وای ټول کنا مخ ته توس لوډ شای یوټیوب تا یوټیوب اوپن کای په یوټیوب کو توس سرچینګ ور وکای سرچینګ او څور وکای سرچینګ ور وکای انمول ټیویژن او اکیډمی مو ان ملٹی ویژن اکیڈمی پانا بادو روشائی دے لوندے دے لوندو دے سرچ غاور کلک کئی ڈیئر سٹوڈنٹس دوستو روشی ان ملٹی ویژن اکیڈمی پا سسکرائب اندو توس کلک وکئی او سسکرائب نا بادو توس لوڈ شائی بیل آئیکن پا آل بندے کلک وکئی نو توسو بدا غرنگ چینل سسکرائب کئی زو امید لارما چھے توسو دا ویڈیوز دا کڑی وی دا تاریخاں